نن ولا حدیث ته پیغمبر علیہ الصلات والسلام ارشاد د سدی مولا کونیت نما غیر ما کی گدیا ایمو نما کی داول شی خودی چون ما ایمو کونیت ما کی دل قبول قاسم کونیت وکنا صدا ما کی گدی زک بیا ټینګ سړی ته اشتباه کیږي اصل کې د شی پیغمبر علیہ الصلات والسلام یو پیر کی आवाज یهود متا یا ابو القاسم نه لګنا یا ابو القاسم یو سړی ته چوتو سی اوس کړو پیغمبر سم مخ وروړو لاغوت السلام اعنی کتم نه مقصد د بل سړی ته دا اوس کوم سی دا نه بل سبه مو کو نیت ما کیږي د نور مرګ نه بعد کیږي دوال جایز ځکه چې اوس سی خبره نه پیخیږي انده سی دی عیسی ولا سکون کو نیت تکانا امام ترمذی سی ولا کو نیت انده سی دا کنه ابو عیسی ابو عیسی نو دا خبر به تمه خپل رسی خیر ده و بی قال حدثنا ادم بن ابي اياس قال حدثنا شعبان حميد الطويل عن انس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم في السوق في امر سمي بريكي بازار كي وقال رجل سري ويلو يا ابو القاسم يا ابو القاسم فالتفت اليه النبي صلى الله عليه وسلم في امر سم مخور وڑالو فقال سري ويل سي انما دعوت هازم ودي سري تاوز وير كڑے سيدا دا سڑے غون تو تم نے اوس کڑتا ست فقال النبي صلى الله عليه وسلم غنوت في امر سم دا حكم صادر کڑل سمو بي اسمي ایمان ما کی دوال شرک محمد کنا خالت کن نو بي كونيتي یما ولا کونیت یا بی کونیت یما کونیت ما کی دوی مرگ نه بعد بیا جایز ده ابي قال حدثنا مالك بن اسماعيل قال حدثنا زهير عن حميد عن انس قال دعا رجل بالبقيع يا ابو القاسم ابو البقيع زيد كان هذه کی وسڑی आवाज اوکے ابو القاسم فلتفت اليه النبي صلى الله عليه وسلم في امر سما خرود والو فقال وسلم اعني كتم نه مقصد یعنی تو تم نه کو ولوز اعني انا يعني من مطلب كان لم اعني وكتم نه مطلب فقال بيسم باسمي يمانا ما خيك دواي خوالا تكنو بيكون يتيمو كون يتما كيك دواي وبي قال حدثنا لي ابن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عبيد الله ابن ابي يزيد عن نافع بن جبير بن مطعم عن ابي هريره الدوسي دوسينا دا دوسي دا تك دوس قال لي دا دوس كبيلنا دا ابو هريره سيب خندان دا كنا خرج النبي صلى الله عليه وسلم في طائفة النهار پیغمبر سم دریزه پڅی سی کی وتل توه پړ ټولګی ته نشیل سیدا ځکه هيسي تیر شي په توه په تن نهار دی ورځ پڅی سی کی وتل لا یکلمنی مسر خبر نه کولی ولا کلمه مو سر نه کولی حتی تاسو خ بنی قینوقا د بنو قینوقا بازار سره د دې ته راغله سیدا فجلس به پینا بیت فاطمه دی فاطمه را دلن کور ول سکم پینا سد دیز کی کنا سل پینا دی تل شی لکه کور ور چنه چپر شټر سره جوړ کی یم د شت د سهن دایل شی چر دیواری تل شی چر دیواری گیر چپر زین دایل شی زیدا دیز کی کنا سل پیم بر علی سلام فقال اوز یکل اثم لوکا اثم لوکال تک ا شریر الکشتا لوکا خو شریر بچی تل شی ورنه غنی سی کی از کی ورنه کور کشتا دا پاجی ہے ودر پاجی ودل سیدا پاجی ودر لیا اس کو لیا بلا آواز دو اتم ملکا ای التشتا سما زوی تل سی سیدا سما من زوی سما نہ د سما خو بیا تل سی کنا د سما د سیدا ها حمزی د پر شتا پوش ولو کنا ا من آیا سمال تک لوکا لوکا شتا ال تک ویرنو کڑی کی شتا د من ایدا د مین نیل شریختیا نو سیدا لوکا بین لوکا لوکا بین لوکا غرزیل سڑی تل سی بیکورا کاستل سی حدیث فحبستو شیئن حدیث کله به موږ سمند سیل سم لوکال ته کی غشت د شریر لک فحبستو شیئن فاطمی بی بلاغونی اغه ما نکړل نور وتل خاکنه سیدا لک لک سم معنی کی د سیو دریږي سور ما وازه فزنن تو مو د خیال شو لو بوریرا ای کنه فزنن تو مو د خیال شو ان هتل بسوه سخابن سیا خودی تا بچی ورغستهی خاکنه تول بیسوه ورغستهی بخاکنه سی خواب چیش تل شی سین لانده زیر دا خاکنه سیده تکری وار تل شی خاکنه سیده سرس منزارو که نی ساده وار سی یانده سی کنجاکو منجاکو نجور که ورکو دا خال چهی اندی تل شی خاکنه اس مو د خیال لکه د ورکی زر رو تلو پیمار سم خود آواز وکو کنه سو سور چین آواز وکی بچی نامات چی گل مایرو و توازه که گل مایرو روزه سیدا که زر نه رو تو مطلب دیش چی وقتی اب جوتای خب کیا نم ما داخل شد زن نتل بیسو سی خواب ولی که کدایشی دا کنجا کل وارد ور غصتی او تو غسیلو هلا کیا یوینزی سپ کی کنا مشوم خب سپ کی کنا جامی خاچانی نکیام داشت تکلیف نی فجا ایشتا دو داور کپو مندو مندو روانو سیدا حسن حسین سیدا فجا ایشتا دو
یعنی یسرع فی المشی سیدا حتی عانقه پیغمبر اسلام سره غوړه میلو کړل سیدا عانقه غیږی ته نشیل سیدا عانق عنق نراتل عنق ورمیک تل شرمیگونه سره کې میلو کې غوړی میلو ولندی تل سیدا حتی عانقه غوړی وسره میلو کو وقبله هغه نه بعد خپل کړو سا پکړلو بچی مچی دی اولاد د امور پر ټنډه باندې صفوال شي همدشه ته وړه بچی دی دا صفوال شي غیر چا پیر نور دا غاټ کسون سی دو ټنډه باندې عزت د پاره صفوال شي لکه والدین شول یا مشور شول سم مدت نه بعد رش یار سوتې نه وقال بیا پیغمبر سن دا واک اللهم احبه خدای دا غدوړ سره ته مینا محبت واکی یعنی خدای زونته چې کې نزنین او ګرانی وګرځي او احب ما يحبه او کوم خلق دا سره چې ستې مینا ستې هغه سره مینا وساتې قال سفيان سبي سفيان لدي بين عيين لكلي كان ده بل سفيان سيدا قال عبد الله دو عبد الله اخبرني سمتي خبر كرد انه راى نافع بن جبير او ترى بركه صغيرة في بن جبير قتل يركوت ويتر كديو سيدا يركوت ويتر دمانت سيركوت مانا دوسرا دريام ملو كدو وبه قال حدثنا ابراهيم بن المنذر قال حدثنا ابو ضمرة قال حدثنا موسى بن عقبة عن نافع قال حدثنا ابن عمر انهم كانوا يشترون طعام من الركبان ابن عمر سبی کنا صدا خالق یعنی مو پیغمبر سن زمانه کی چه کولو روټی دانه غنم و غیر غنم خونو بس د ګډر بش مر بس د شون مخستل من رکبانی د سوارلیون ولا خالق لکای وی لکینه سړی غنم یا سبزی وړی کنه بلی بازار ته وړی کنه د تا رکبان نیل شي سیدا لکه سفر بنی روان یا لری زین ګوډا ډاکی ټماټر نه سبزی نه لکه دی زین خالبی بازار ته اسمو بد خستل علی عهد النبی صلی الله علیه وسلم پیغمبر سن زمانه کی ای فیبعثو علیهم پیغمبر سم بدو بنی دسی کاس ور استوالو ما یمنعوهم ای یبیعوه ساغب دا خال منی کولو دی خرسوال نه حی سشتروه سو کوم زکی خستلو سیدا به معنی کله سو دلیاره کی سمون ما خلی بازار کی خلی سیدا لیاره کی کی دشی تو سره جوړوا کی اسون وخلی خلکو تخت تکلیف دد سړی بنی می خارج حساب به ګرون خرسی حتی ینقلوه ور پر ما خلی سی یوی سی دوغه ینقلوه منا یوی سی حيث يباع الطعام وسكم زي كي بازار كي تجارات كي سمنون شيون خرسيغي وقال مختص وقد سنه ابن عمر نهى النبي صلى الله عليه وسلم في بارس دينا ما ني كرد يباع الطعام اذا اشتراه سكل سراي غنم يداني شوخلي ناغب نخرسي سيد سكل وخلي حتى استوبي هو والي روخلا ونا كان بها لخرسيكا لكدي زي مسرين اتبر غنم خستو كان او زين تعالى نمر خستي وتي سباستو سخور كي شواي براتي یدو کور کې پراته دی بل سړی باندې مخارش او دوا د وسو غاټه رته وکبرې او ته مې سویر شپلن کې نه مخسی مغزه نه یو سند سن جایز ده ویلې هغه ځنې سوال زون تک قبضه کا سیدا هغه نه بعد روړ ډای څه طریقه وکا د کان کې خپل کې دا هغه نه بعد کبه ور خرڅای سیدا لکه دې ځنې سړی ګوډه وسره خاصته ټماټر سبزې نه ډاک کړو وسلارې کې ته چوک روزي رمو باندې خارج کته باندې ویلې خارج کې کده شي تکرر 200 کې خالي بازار کې څلور نیم کې خرڅې ډېر خنا پېږي پنیم نمرټو باندې ته وایې سمون আজি خلکو ته تکلیف عوام خلک خدا ته تکلیف رسایا আজি ته یو سي আজি برېټ به معلوم شي کنه بازار کې څوره کې د کریډ خرڅېږي کده شي 300 کې در نیم 100 کې وځي در نیم 500 روپۍ ګټه پرونه کې خصوصور کې 200 غونډې ګټي نو خلکو ته تکلیف تا باب کراهیت الصخب فی السوق دی باب کدا خای سب بازار کې شور شرابات شنه معنی دا الصخب معنی شور کولی مخی شور شرابه بچونه کې ورګي خلک شه کې جګړه کې شور کوي نه نه پاورم سره به تجارت کوا صحیح دا فوی قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح قال حدثنا هلال عن عطاء بن يسار لقيت عبد الله بن عمرو بن عاص اسمه عمرو بن عاص ملاقاته شو عبد الله سيسر سيدا قلت موتي تخبرني عن صفه رسول الله صلى الله عليه وسلم في التوراة سپیمبر سند صفاتونه خو تورات کې راغلی کنه دماغ له وزاحت رته وکا لاغونی مو پوی خبر وکا قال ساجل ټیک ته سید ته والله بیا غنه باندې کسمه سم خبر سه انه له موصوفن په تورات به بعض صفته په قران لکه څنګه قران کې صفاتونه سره غلی کنه ما شن ته زنه صفاتونه تورات کې راغلی له موصوفن منه صفاتونه شی دی موصوف صفاتونه نه د مراد خا کنه عام موصوف صفاتنه په ورسه موصوف صفاتونه خایده معنی ده اغه د سی ایه النبی انا ارسلناک شاهدا و مبشرا و نذیرا اے پیغمبر مت دنیا تستوال خلق ته پر شاهدی نور متونو خلاف شاهدی خلق پر شاهدی هم بشرن خوش خبری ورکون کی خ زری ورکون کی و نذیرن دی خوف دم کی دی وعید ورکون کی څه خال دی الله نه وای ری خپ مین محبت سره یو نذیر وی خا کنه نذیر شاده زوی سره لیکل شي سیدا اغه مثال تل شي زال سره لیکل شي ادا غوم قتلو
دا اخسری تل شي په مینی محبت سره د وړر کی عذاب نه یادی نقصان نه مور فلور سره کله تر کی چری چارس ما سکوا ډیر په مینی محبت سره کی کنه خو بل سره سکله توډر کی ډکو د ډر کی هغه ته به نظیر نه یل شي نه نه هغه ته خو نظیر شي مینی محبت سره چوب نه ډر کی د خرپوی سیدا هغه به شي نه شي مخاوف نه تل شي سیدا موهیب نه وتل شي سیدا وحرزا لامي للامين استحرزي حرز تشتل شي حفاظت کوونکی دل سیدا یو شي حفاظت سکه دیواله تایل شي کوم شي حفاظت یا ته حرز شي په مرسم حرز د امت د پاره امین د پاره امین سه معنا د عربو خلکو د پاره سیدا انت عبدی ای پیغمبر ته د مو بندای او رسول زما رسول خدای پاک د سیری وسم مې تو کله متوکل ته بنم متوکل نه مې خې پیغمبر سن سکله توکل وکړلو ی چشته بر پوس د لوی ورسته کی دونه خبر نه سیدا لیس بفظن تب بد اخلاق نه کسی لیکلی سره لون سیء الخلق و مکتلو فاس چوتل شي لیس بفظن پیغمبر سن چنو سیء الخلق بد اخلاق نه ولا غلیظن زوی سره د غلیظ نه بچوت نه غلیظ زی سره والی کی یا سی سره والی کی غلیظ تل شي سیدا مردور سړی تل شي دا غلیظ دا زوی سره د غلیظ ای شدید فی القول سخت سخت خبر چې کی ترخی ترخی خبر ولا غلیظن خبر کی سخت نه ولا سخابن شور کون کا نو شور کون کا سخاب چو تل شی شور کون کا پیلا سواکی بزرونو کی یو مخی بس سی غڑی خبری ولایت پا سیئه بی سیئه دی اسیئه تا پیم بسان دی با دی بدلا با با دی سرانا ویرکوالا بلکی دی خی بدلا بی خی سر ویرکوالا دی با دی بدلا بی خی سر ویرکوالا دنیا کی دری کسما خال یو دای ستو سرخه کئی تو سرخه کئی دو خی خرو لامی سول دلکه یو خار کل بل خال گرائی بیدوی گرائی کن کلی دلیمی ها یو غوڅ کله بل په سړټن کې د بلای سړټي مال شرکې د پلاش سره د حرام رسی کی سیدا شین یو بل نغورځنده شیتا انده سی واچر کله لټول شروع کی د بل چرګا به لټي لګ لګ سیدا کتل دې د زن زناور نو دا د خسره خکې کله انده خار د بل څو چې ډایرک لګ درګ دوه ډایرک رته کی لګ تر کی سیدا نو دا د خرو می سواله د څو سره بعد بعد کې خخه کای یره ز خلک سره خکه چوی سره خکه چوی سره بعد کې به تاسو سخت دی ګان دې معنی د سره ولادتونه درکې دی خپانه شې دی من ډیر بل دې چې شکای چود سره خکه یا سره باد کې کجود سره باد کې آباد سره کې د منګارو لړو مونږ سی پاته کنه کو سره خو کې ته شودي و چوندې لړم ماړم ته شیدا یا مزاری ته شونه تا کنه کوم چې چون کې شون سدي بیا چې شې در بنی لنه کې سیدا کو سره خو نه کې کنه آباد سره کې ولی بیا دې چې شي دریم نمبر خال دې کا خو سره کې به خاصي خود سره کې سه باد کې بیا ته سره خکه دې تل شي انسانون سیدا د دې به انسانون ول صفات تا او پیغمبر سن کې دا صفات په کامل درجه کې موجود وو څه خو دې آسی خ خبرې وي خو دې بدی ولا بدی به نه کوله چې سره بدی ولا بدلا به خېګړې سره کوله او خالي سره کې چې سره باد سره کوي کنه خمک او باد نشته دا خبره سی په زلغونی خبرې تی معنا ده چې د اخشي سره خمک او څه په خپېږي نه لکه مونږ سره اوس خې کړې ستخه کوي سړی سره خ کا سړی ته خور کوي کنه یا یو سړی د تو ته داسې کور کې درې کامرې کې سره څه خیر د مو سره ووره اوسه خدای کرونو دوایا وکړه لکه مرو بنې سړی بنې اواله نه پام ساته صحیح ده ډېر به ورکې نه پرېږدې صحیح ده څه خپلو خونه د ته بعد جوړ شي صحیح ده دا مطلب دا مطلب ده چې خو خلکو سره خما کوه دا خو لیونتوب دی څه خما کوه بد نشته دا خبره بیا په ځای بنې غلط یې کدو مطلب یې واخلې خبرې څه ولکه یعفو پیغمبر سم بمپی کولې ویغفر بخشش بکالو ولی یقبضه الله او پیغمبر سم به خدای په کور دنیا نه نو چته نبی مو نبی وفات کی حتی یقیم به سدی بنی ټټ کی دی بنی شکل ټټ کی سیده کی شی الملت العوجا کوګ دین دین خو نوی کوګ کنه مطلب سد دین کی خالکو گاډی واډی سن بسل دا گاډ واډ بونو بس سپو سترا بی کی لکه غنم کی خوشون پرتی کنه کونی شګی ور پرتی کنه نو نه سپو کی مغه سید غنم سپو سترا وی وینځي سیدا نو مطلب دې شاو نو بس دا منه دوی خنه خاتم کی الملت العجامنا نعرب لكم غادي وادي خبري رسوم دونو بسلو بي اي يقول لا اله الا الله صد لا اله الا الله محمد رسول الله وي وتفتح بها اعين عمى پیغمبر سنم بني راندي سترګي سترګوري شي وتفتح يا وتفتح بها پیغمبر سن پدي دين ونه بيچي شي ركولوشي اعين عمي راندي سترګي خا کنه راندواري شي شو سترګوري کړو کنه همدا شيتا واذان ثم کانو غی گونه شکړلو غری دون کی کړلو سیدا کوم چا خبر دی په مرسه نره دل مغو په شوک سره وری دلی سیدا وقلوب غلب اغز لونه رکلو کل سکوم پر دو کی پرتو غلب غلاب تل شي قران د پرا غلاب شته کنه مو کی جامی کی پټو کنه ای کیله باندې پسنه غلاب ته سیدا پټه کی تل سیدا نزل باندې پټا کرا تو شي پر دی رتو شي خبر نه اوری کنه ندا مان د زړونه وته کلو کړلو تابا او دی حدیث کی متابعت کړه د عبد العزيز سے بن ابي سلمہ سره
دی دی پوسا کوم روی څه ده د مغول مطابقت لکه پوسا وګوره پولیخ لون دی تین لیکاله کنه پولیخ وکسه ای پولیخ مو کتلو ما سره دغه څه د عبدالعزیز او تر مطابقت کړه یو حدیث یو روی سره وړي بل یار وړي کنه د سره به خبره مضبوط شي لکه وا خبره زید کړی کنه سازی کی مو شو کتلو ازی کی مو کتلو ششتری دی اندا خبره غا وکړه خالد وکړه مضبوطه شو خبره کنه دی ته متابعت نل شیخا کنه سیوا خبره کړي بلیا ماشن دی روسی وکی عن هلال وقال سید عن هلال عن عطا عن ابن سلام قال ابو عبد الله غلف كل شيء في غلا في غلاف سو غل دی هر شی سه غلاف سیدا فهو اغلب واغته به اغلب نل شی ډیره پټ کی سیدا سیف اغلب اغی توری دل شی سپټ وی سیدا د شی کی بان کی تپک بنه خال جمع غستی کنه بندوکتن غلپا و تیل شی سیدا بندوکتن غلپا و اغلب و غلپا و دسی جوڑی کی سیدا و قوسن غلپا و اغلن دا سا غبنی دا جوڑا رتو کڑی بیخو اشتل نکی کنه لبرو نی نشی نیول سیدا قوس لین دی تیل شی و رجلن اغلب و دا سر شده اغلب تا اغلب منی ظلم یکن مختونن سنتی نیشی باب الکیل علی البائع والمعطی دی باب کی دا خایت سو گوره دا خرسون کا سرائی دا هم دا شی تویرکون کا سرائی دا دا شیون و لکیل سدا دا باندو کې لکه زازي زيت ته مویل سره ته نو موري شي وخصتلې بس سيد يو مان رو که اوس دوله ګيده موتي سره ځون ته وغا کا ناپ کدا ته څه کوي خر سوال با ته کینو په بیا مو ځون ته نه نه لګیا شته لکه ناپ ک کدي بني خرچه رسید او پتویا یاري مونږ خو ټیم مس کیږي کی زلاس روپې غټل شلاس روپې د غټل شي کنه شي غټل دا ناپ تل پتو بني د خرڅون کوي خار روپی مون غختی کنه اوس د روپی بزیر کوم وسره چو د سی قطر ول روپی اوس د زیر کې دي زخه نه خل اوس د قطر روپی پاکستاني سره چوک بدلی دا به ته زبد نه د تکلیف کې شي دا وته ته کی سیدا وقال الله تعالی دی الله تعالی کول دا وا اذا قالوهم او وزنوهم يخسرون مخ کی ول کومون یا شعیب علی السلام کوم د سی نور کومون کی دا دات او اذا قالوهم سکل به چوت چته لالو کنه او وزنوهم او یا وزنوهم چته به وزن کولو کنه یخسرون بیا بیار که کامای کالو سیدا سو زون تای کالا لگی بیا زتوالو سیدا یعنی کالو لهم زکل خلکو تا بیچا نبکوالو لکا ووگی سرا یا بلچی سرا او وزنو هم و وزنو لهم یا بیا تا وزن کوالو لکا دا کونی چی دی کلا کونی دی سرا بیا وزن کوالو که قولی هم لکا دا شتیل چی اسمیعون اکم یا اسمعون لکم اسمیعون اکم تاست دی رو رای کن اسمعون لکا دست یایل شی یسمعون اکم دو تاست غیگ نیوال دا یسمعون لکم آیل شی خاکنه لکم آیا یسمعون اکم یوا مانا دست قالو هما يلشي قالو له هما يلشي لو ما ور کړه ولا شي سيدا خاصي سو وقال النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر سلام يلي دي اقتالو حتى يستوفو سيدا کنه د شي کېل بکول سو پورا پورا به رخصتلو سيدا اقتالو يلشي اقتالو و يذكر ان عثمان عثمان در غرد ان النبي صلى الله عليه وسلم قال له دي ته پیغمبر سلام يلي اذا بعت سكل شي سخارس کی پاکیل بیت شکو تا کیل کوا خپل بنی خا و از ابتا تا سکل چون چه وخل پاکتل بیوتی سو موت ای ناف کسی دا موت ای کیل کا و بی قل حدثن عبدالله ابن یوسف ان اخکال احبرنا مالک ان نابی ان عبدالله ابن عمر ان رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم قال من ابتا تو عامن کم سرائی دانی من یشون وخل پلا یا بی هور ما خرسی حتی استوپی هو والی را وخل کبزای کی کمخت بی خرسی خیر دا وبي قال حدثنا عبدان قال اخبرنا جرير عن مغيرة عن الشعبة عن الشعبي عن جابر قال توفي عبد الله بن عمر بن حرام اسد عبد الله بن عمر بن حرام سيب وفات شلو دا دي جابر سيب لور دا سيدا هو عليه دين دي جابر سيب لور بني كارزاوة دي على كي وفات شلو دين وربون ديو دا جابر سيبي كان سدا كارزاوري بموتا يوم خيرت للمنا بروبايا غختاليا نفستعنت النبي صلى الله عليه وسلم مو دی پیغمبر رسول نما دد و غختلو علا غرامه ایه دی غول کوم کر زوری سو دین دار دینین و تل سیدا اندونه مو غا وکل لای دو خلو غختنه مکه یا رسول الله کتویر شلاغونه ونه ټیم ر توا غړه سلاغونه رسره شو کی نرمه رسره کی لاغونه رسره شو کی میره بنوي کی روپي بخیر د یوتی کو س ایزع من دینه سلاغونه دی ولا دین مو تفریق دی سیدا یا پری دی یی کام کی لاغونه نیټاور کی وګدا کی سیدا فطلب النبي صلى الله عليه وسلم اليهم پیغمبر سمونه غختنه واکړه سوسو جابر سي سره لاغون میره بنای واکایو خلا فلم يبلو غونه و من له سيدا ايدي غونه نشته خاګنه کدا سي شو دنه خسړه غختنه سو کېره د پلنکی تا کار زافرې دوا اگر څه زینا پرې غا دنه تیسره چوغ نه غونن غري دوی سپارښت به سيدا چو منل ټی تنه منی خپاکي گیونه
دا چې یو سړی بنی کارزاد زید نمیږي اول چوک دا خالد نمیږي خالد بنی ور باندې دا دوړه ایو شاګردون دی استاد نمای شه دا احمد سیدا احمد ته دی وته سلاغ نه روپی کامه کوي سنه کوم استاد سنه د بکور زخه پاشي ونه سیدا دغه د خپې کتاب څخه خبره سفارش شوګمنی نه منی دغه ته چوبنه زبردستی نشي کول پوزور دا که سفارش نشه ته بده مشیش ولا سیدا ټیک تا کنه خدای کنه چې پیغمبر سم بدی ته ویل فقال للنبي صلى الله عليه وسلم ته پیغمبر څنګه چې اذهب جابر لورشه فسوان نفته مرک اسنا پند کجوري د سدی کنه دوده سی بیلا بیلا ونا غا جوړی کا شو تل شي ریشی ونا بیلا بیلا جوړه کا قسمونه جوړه کا سن نه په معنا تقسیمی کا خا کنه تا مرک خپل کجوري اسنا 500 زویا الا عجوا على هدا عجوا کجوره صدا دا بیلا کی دا بیلا کی سن د مزیدوري غاټی کجوري غاټی غاټی خدایي سپ عمر سمتیز دا کجوري بیلا کی دا الا هدا وعذق وعذق زيد على هدا عذق جوري بلا كجوري دا بیا بلا کی گدا وا سم مرسی للی به مو ته پیغام وکس کلا کور وا کی سیدا سم مرسی ففعلت زدا شی تم وکره لسم مرسلت الى النبي صلى الله عليه وسلم سم مرسی تم ویل سم سروشی پیغام ور ولا گلو فجاء پیغمبر سم لو فجل سعلا اعلاه او فی وسط پیغمبر صلوات و سلام سدا ته کجورو پوس سیټ بنیا مانس کی کین استلو کجورو کی سیدا ریشی جوړی کړي سم قال جابر دیل سو سروش وسی د خالق ته پوغ بنی تعالی اگر زوړ ته ویل سروش ته سو خودی ته نه مو کوال کنه اوس کی نه ز تخپل اگر زادیر کی کل القوم دا وکسونو ته د طول کا طول فکل تم اس مو طول کړل تدویر مو کوال حتا او فیتهم الذی لهم د سوره مو بنی دین سو کنه دا مچولی ویر کړلې ماشاءالله او بقې ته مری غنه بدی مو کجوري نوریا پاتې شوالې دوه لګي غونه وي او خدای دې پیغمبر سم کو برکات سره شکړلې برکات تر کې وچول کان هو لم ينقص منه شيء د سره دا ولګي دا لکه ساره ون چې کام نه دي شي وقال فراس د ټکه فراس نه د فراس ته فراس سی بیا یعنی شبي سی ابن یی قال حدثني جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم فما زال يكيل لهم يوم اخي بي نور تتلالي يعني وتناف كوالي بي طول كوالي وتوغا كوالي بي حتى ادى سيغولا اديني اداكر وقال الشامي مقطع عن وهب عن جابر قال النبي صلى الله عليه وسلم جد له دوتي كاتكا كا جز له منا بيلايكا وتا جز له ششتلشي وتا بيلايكا وتا بيلايكا وتا روير بيارا وشوكا وتا فاوفي له ارشو تبراكا باب مستحب من الكيل دی باب کی دا خایص دا کلا کیل وګ چا کای کنه دا مستحب طریقہ دوباره کی سړاو کی شک دوزی لکه دیز دو تیر درې برې غنم روړ به ورسته د ګیلی کال سیر دی کی خدری سیر کام یا درې وګي خدللی بدو ماغه ټیم کی سیدا ورسته ویری د شیطان کای وی و بی قال حدثنا ابراهيم بن موسى قال حدثنا الوليد عن سور عن خالد بن مادان عن الميدان بن مادي کرب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال کینو طعامکم خپل غچ شکایو پله مړی یا دانی مانی مشه کوي وزن کوي خا نس بیا دوباره کېل کوي بارک لکم دي سره توسته برکات چول شي ځنه خالص برکاتونه تختی زونه نغږیږي همخ توسیای او به قال حدثنا باب برکات سواع النبي صلى الله عليه وسلم ومده فيه پیغمبر سره کوم سوا او وګاو او مد مد اندي وګتل شي د وګيونه شای ورکی دانی زیږي دغه د پاره پیغمبر سره داو کړی چې خدای تر کې برکات وچي انا عائشه دا عائشه بن بره کل کړه عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا وهيب قال حدثنا عمرو بن يحيى عن عباد بن تميم الانصاري عن عبد الله بن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان ابراهيم حرم مكه ابراهيم عليه السلام مكي ته عزت ورکړ والله نه دوه کړو خپل شرافت ورکو تشریف ورکو تحریم عزت تل سیدا ودعا لها مكي ته پر دوه کړو مخکې مقام مدینه سوا د بنجر زما کې ویدی چې سره چې کېدلونه ابراهيم عليه السلام ته دوه کړ خدای پاکه د شین باغ وغرځي سیدا ما کښین باغ وغرځدل وحرمت المدینه مو مدینه حرمه کړې د عزت مې کړې د دې چې 14 کرونه نه کې سادي بي ادبۍ کې وشمرې سیدا کما حرم ابراهيم مکه تل کسنګ ابراهيم عليه السلام مکه ته تشریف ورکړو عزت یې ورکړو ودعوت لها او مو مدینه د پاره د وخت په مده هدي مت کې خدای برکت او چي وسوا دي په وګي کې مثل ما دعا ابراهيم عليه السلام لمكه د کسنګ ابراهيم عليه السلام کې د پاره د وخت و مخه مدینه کې ته خالص لوړه کنه خېټي بده دي دلې دسي کبس بيماري سړی ته سلګي متیاز ولند سي نور کنه بیا دي چې بيماري ډېر زیات او خال ور کې خوري دوه ډارې ک پیغمبر سم ته دوا کړی بیا نه بیماری ته خو زړې شکل کې کانه بډې شکل کې خوب کې لیدلی وکانه اته سينور شونه کې اته دوا کړی و
وفي قال حدثنا عبد الله بن مسلم عن مالك عن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه عن انس بن مالك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم بارك لهم في مكيالهم في مرسم تدعو كريو خدا دا غو مكي و مديني ولا خلق تبركات وشي دو پدا كيل كي وغي كي او پا بكشرائي كي و بارك لهم في سواهم دو پوغي كي براكات وير كي و مدهم دو ولا مد كي يعني اهل المدينة اي مديني ولا خلق تا باب ما يذكر في بيع الطعام والحكرة دي باب كي دا خائي